السلام علیکم ورونو څنګه الله خیر دی میل درم چې تاسو بخای نن با زته استاد د دوبی نو لایک پارک کې چې کوم میان دی او کوم پارمونه دی دغه قسمه قسمه رنگونو میان به زته استاد خیمه نو د تاسو ګوري ډیر ښه میان دی او د تاسو کاری او زمونږ دا ویډیو غانی لایک کوی او چینل سبسکرایب کوی ان شاء الله مونږه به وکي قران د زی اعلانوم کو چې د چا په کې سر وختو نو هغه ته بیا ملوېږي او بله دا خبره چې تاسو ته به د هر قسمه موبایل ریټ تاسو ته ملوېږي کوم قسمه موبایل ستاسو په کار وي تاسو بالکل مونږ تاسو له ریټ تر کولی شو په کمنټس کې وینا کولی شئ او